الله تبارک و تعالی په دنیا کې زموږ د ژوند د تیرولو لپاره او د پر امن ژوند د تیرولو لپاره حقوق او ذمہ داری مقرر کړی دی، یعنی زموږ حقونه هم دي او زموږ ذمہ داری هم دي. او د حقوقو حقیقت دا دی چې دا څومره زموږ حقونه دي، نو دا حقونه د دي انسانانو په یو بل باندې دي، دا په بل چاره دي. او بیا په انسانانو کې دننه چې دا څومره حقونه مقرر دي، نو دا دی دپاره په بل طرف ته ذمہ داری هم مقرر دي. د مور و پلار حقونه مقرر دي، نو ذمہ داری لګېدلي د بچو دپاره، په بچو باندې دي. د بچو حقونه دي نو په مور و پلار دي. د خاوند حقونه دي نو هغه په ښځه باندې دي، او د ښځې حقونه دي هغه په خاوند دي. د ورور حقونه دي نو هغه په ورور دي. د ګاونډي حقونه نو په ګاونډي باندې دي. د دې وجې نه حقوق او ذمہ داری دواړه یو شان دي. نو چې څوک خپل حقونه غواړي، نو یوازې دا نه چې دی به حقونه غواړي بس، بل کار بنی حقونه به غواړي. حقوق ملنے چاہیے، حقوق مانگے نہیں جاتے، حقوق چھینے جاتے ہیں. خدا پاک سوک چڑھتا نعرہ نہ وہی چ حقوق دیے جاتے ہیں. اسلام او دا اسلام پا معاشرہ کے، دا اسلام پا قانون کے حقوق نہ مانگے جاتے ہیں نہ چھینے جاتے ہیں، حقوق دیے جاتے ہیں. حقوق ورکڑے کی گی ہر یو انسان د نور ټولو خلکو حقونه ادا کی، ذمہ داری خپلی پورا کی، حقونه به خپل ادا شي. ذمہ داری پورا کا، ڈیوٹی پورا کا، د تنخواہ حقدار تا ته به ملاویږي. چې څوک ڈیوٹی نه پورا کوي او تنخواہ غواړي، دا هغه سره څه سلوک کیږي؟ الله تبارک و تعالی په قرآن کریم کې موږ ته کیٹیگریز مقرر کړی دی پورا د حقوق د پاره. چې کوم نظام قرآن ورکړی دی، الله ورکړی دی، د دې مثال څوک نشي پیش کولای. په دې ټوله دنیا کې چې څومره انسانان دي، هغه بالکل گریڈ وایز او کیٹیگری وایز تقسیم دي. څوک پلار دی نو د پلار حقوق معلوم دي، باپ کے حقوق معلوم ہے. مور دا نو دا مور حقونه معلوم دی، بل احتجاج تاجت نشته، ان جی اوز تاجت نشته، دا حقوق انسانی تنظیمونو تاجت نشته. دا مور حقونه فکس او معلوم دی، دا پلار حقونه معلوم دی. چی یو ضرور دا پلار دی، دا مور دا، او دا ورور حقونه هم دغه شان معلوم دی. دا بچی حقونه معلوم دی، دا خاون دا نوم چور کړی کنه، خاون زوج د د په دې نوم باندې د باقاعده مراعات معلوم دي. ټول حقوق معلوم دي، ذمہ داری هم معلوم دي او حقونه هم معلوم دي. ښځه بیوی د دې ذمہ داری هم معلوم دي او حقونه هم معلوم دي. د بل چا تنظیم ته تنظیمی حقوق نسوا هیڅ حاجت نشته دی. حقوق اطفال، حقوق اولاد ستا کمپین تو مهم تا جت نشتے. اللہ ٹول دا سپیسیفیکیشن، دا ٹول یو یو نکتہ پا قرآن کریم کے موجود دا، یا پا حدیث کے لاغی تشریح دا. دا ٹول دنیا و دا دنیا انجیوز دا دی راجع مشی، دا حقوق انسانی تنظیمونا دیو دی زنانتا اغا حقونا ورکی چکم اسلام د مور په حیثیت ورکړي. دا یو حق صرف دا دی ورکړی شي نشي. په دې نننی زموږ په درس یا زموږ په تقریر کې بنیادی خبره دا ده، هر یو انسان خپل ذمہ داری ادا کوي چې حقونه ادا شي. قرآن کریم کې او په احادیثو کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ژوند کې دا ټول سیزونه په تفصیل سره معلوم دي.